رازا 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 دیوبندیانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا ملګری حق پرستو عالمانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا تبلیغ دکو جہاد دی تصوف کی باکمال دی پا ختم نبوت باندی قربان سیالو کی سیال دی پا ختم نبوت باندی قربان سیالو کی سیال دی نو دا ہر میدان و ہر دور دا ہر میدان و ہر دور گلانو لرازا دا ہر میدان و ہر دور گلانو لرازا ملګری حق پرستو عالمانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا یہ دفاع دا صحابو دا کا دفاع دا حنفیتو دفاع دا عقیدی اہل سنت والجماعت دفاع دا عقیدی اہل سنت والجماعت نو دا حق میدانو اللہ یہ دا حق میدانو دی غازیانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا ملګری حق پرستو عالمانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا یہ میدان دا درس تدریس تایی بخلی اخکلادا دارلوم دیوبندی چی خورتی اوزلادا دارلوم دیوبندی چی خورتی اوزلادا یہ پہر فن کی وہ پہر فن کی دہری و فن شیخانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا ملګری حق پرستو عالمانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا یہ شورو بدر تا اکرم دا قاسمینانو دوینا دارنگ دا مدنی گنگوہی ہم دتانوینا دارنگ دا مدنی گنگوہی ہم دتانوینا نمکی امداد اللہ اللہ ومکی امداد اللہ یمکی امداد اللہ شان بزرگانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا ملګری حق پرستو عالمانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا یہ دا ختم نبوت امیر سید عطا اللہ شادی یہ دا علم عظیم کانا یہ دا علم عظیم کان دی کشمیری گل انور شادی دا علم عظیم کان دی کشمیری گل انور شادی نو پلار دا زکریا یہ پلار دا زکریا
او پلار د زکریا الیاس دا احیانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا ملګری حق پرستو عالمانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا یا تاریخ بد مفتی او عبدالحق لم څنګه هیرا کلونه ساعتونه که هزار تیر شي پشمیرا کلونه ساعتونه که هزار تیر شي پشمیرا نو کافر چې قادیانی کړو خر قادیانی مردباد یا کافر چې قادیانی کړو دینرانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا ملګری حق پرستو عالمانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا یا شیخین د شاه منصور بل شاه منصور شیخ القرآن ډاکټر شیر علی شاه مغفور الله شیخ حسن جان ډاکټر شیر علی شاه مغفور الله شیخ حسن جان یا د شیخ حمدالله جان داغی بابا زندباد و د شیخ حمدالله جان شان منطقیانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا ملګری حق پرستو عالمانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا یا خاوند علمیت دی هم بابا د سیاست دی بچی د نر مفتی دی دا قائد جمعیت دی بچی د نر مفتی دی دا قائد جمعیت دی نو قائد فضل الرحمن جمعیت زندباد یا قائد فضل الرحمن شان لیڈرانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا ملګری حق پرستو عالمانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا یا کشمارم در تطولا نظم بشیرانا طویلا باچا نور الامین لمی پورا دیتا تفصیلا باچا نور الامین لمی پورا دیتا تفصیلا نو زما د شیر امین دی و زما د شیر امین دی شاگردانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا ملګری حق پرستو عالمانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا یہ بلیغ بیان فصیح لسان کغواړي تری لیکلا اسرار بشیر نلیکی کودی لیدبلا اسرار بشیر نلیکی
که ادلی دو بلو نو عاقل د اسرار وعاقل د اسرار شان شاعرانو لرازا رازا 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 دیو بندیانو لرازا رازا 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 دیو بندیانو لرازا ملګری حق پرستو عالمانو لرازا رازا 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 دیو بندیانو لرازا رازا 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 دیو بندیانو لرازا